پختنو ځوانانو سره لخر امل ولی خان اغه نظم سره راغړم چې کله دا ثواب او مردان یو د الله او د ثواب تحصیل او باچا خان بابا مردان دراتو او د مردان مخ نظم دی په جنگ له دې منصور روان توپونه توفان لري نه د تورو پرک لري نه د خرو شنګ لري راشه ای خوشحال بابا اے خالد او ګورا پاس علی مرتضی دا تماشا وینا جگ لدے منصور روان تو پونا تو فنگ لدی زور دا دشمن نوینی دا سلے و نیروان دارو رسن نوینی دا دا مسلان او خان دا دا پختان او ملن سبا چاہی رنگ لدی جگ لدے منصور روان تو پونا تو فنگ لدی سپین مخت لیلاوینی دش پیابان نوینی زرے دے و ارمان دا خم و ارمان نوینی سری زبا تستر گئے مینا رنگا رنگ لدی جنگ لدے منصور روان تو پونا تو فنگ لدی تاجی دا سو پسر مست لکا مجنون روان نم دا پختنو گٹی سوی دے دا پختون روان نر دا نران و خان سغیر دو ننگ لدی جنگ لدے منصور روان تو پونا تو فنگ لدی ساسو پتر استقبال کے دم حضرم کی کونو درے گئے پستیج ناس
راغلی د بونیر د ملمانو او د انوایو ځوانان راغلی مشران یو څو ملمانو ماته مخامخ درنو پښتنو سپینګیرو مشرانو امزول ورونو ټولو ناول ستاسو مشکور یم زما پراتلو تاسو چې کوم ځانونه ستړي کړي تاسو چې کوم کوششونه کړي او بیا تاسو ثابته کړه چې یار حسین د صلابې حسن دی او دا به د صبابې حسن مختار خان ڈیر مشکویم چدا جرگا درانا مشران راغونکڑی دی او مال دا موقع راکڑا چیزر دی سر یو دو درے خبر ہو گرانورونو زما دا اراده کول چې د پښتنو په کور کور اجره اجره هر جرګې له هر کلي له هرې کوڅې له بزم دا زما د مشرانو لار څنګه چې زما نه مخکې وینا وشوه زما پلار په دې ثوابې په دې کوڅو کې او بیا یار حسین چونکہ کور کور تو خدائی خدمتگار کور دے زما پلار دل تا ہر زیتا زری کرے زمانی کو خدائی دیو بخی چھتن تا یار حسین کی ہر کور تا آغاز زری کرے دا او بیا بنیاد چکے خود لے شوی نداظرے دا باچا خان بابا خو به ذکر نه کوو ځکه چې دا هغه او دا هغه مرګرو خدا بنیاد کې دی دا چې زه ګرځم او نن مې د نهم ورځ ده زه دا یقین سره ویم چې باچا خان بابا دلته کوم بزغلې کرلې دي زه په ټول عمر د ثوابې نه بار نه وزم هغه بزغلې زه نه شم راکولی دا زما د پلار نیکه لار وه او دې کې باید چې زما ډېر غرض نه وي د دې دورو ډېرې فائدې خو بنیادی دا چې ما زموږ مشرانو دا خبره کړې چې پښتون د پښتنې دی باید چې زه هر پښتون وپوښتم هر پښتون له زه زیاته ورشم او د دغې موږ ته انعام بار بار مېلو شوی دی خو د ناظم شیخ په شکل کې نن چې ما ته دړه تسلي مېلو شوه چې ارسلا خان زمونږ د کوره موږ نه جدا شوی و دا زمونږ د دې ګرځېدو دا فایده ده چې هغه د خدای خدمتګار دی او هغه ته مې ویلي دي داسې به نه پرېږدو زه نورنو کنه داسې به پرېږدو داسې خو به نه پرېږدو کنه هغه ته مې ویلي دي چې اوس خو م دا واده خیر وکړه د پښتنو خبره کویدنه وکړه خو د واده غم به کوي خو باقاعده پروګرام به کوي او بیا به راغونډېږو او د ده پروګرام انشاءالله د ده دا واپس راتګ او امینه شلپاټۍ ته به د یو جشن په صورت کې منظوري زه ورته مبارکباد هم ویم هرکلی هم ورته ویم او انشاءالله کوم لوس چې راسره وکړو دغه لوس به ورسره سم کوم چه من ده خدای خدمتگار تر عمر عمره با ده یو بل دملا رکیو ده یو بل مصر با ولاریو ده یو بل دملا تیرو نیو ده یو بل ملاتر بگیو انشاءالله زمان ده غرزو چه گلی که کم کورانه آغا لالونا چه باچا خان را با تراشلیو جور کریو پلکولیو ده اغی کشران که من لبس وجه خفی یا بیلاری یا پکور ناستی چرا شو باقی جرگی و بوزان سره دا زمان
اساسی دی دا زمان دا تحریک بنیاد دی بیا تڑلی چیزا ہر سی تسم ہر کری تسم ما تا دا خپل تنظیمونو پتہ لگی پی خبر کے ناس ہر سڑے ما تا ہر سوی لیشی او زب ای اورم خوان دے دا دے چیزا پکڑا پیو گرزم او زد خپل ور کرانو نو اورم چې زما تنظیم څنګه دی او څنګه نه دی او دی کې زما لوی غرض پہ ادام دی چې زه د علاقې مسلو نه خبر شم او بیا خپلو پښتنو ته قومي مسلې مخامخ کېدم او د هغې د مخ نیوو دپاره صلح عمل یا سټاکنو. ګران وروڼو، من دا نوی نسل زه به دا ویم چې داسې څلوېښتو کالو پورې کم هلکان ځوانان یا مشران د څلوېښتو کالو پورې چې کم دلته وي دی چېرته په خپل ژوند امن نه لیدو. د پښتنو په خاوره که کوټه ده او که کابل دی او که خبر دی خو جنګ دی، یو اور دی چې بل دی. وختي امن راشي خو هغه امن زمن باغ اور حاوکی گنا اگا امن زمن وقتی بیا بشان پاتو زمن دو اجرو جرگو مشران پدی نیت شیدان کل چه پختانه پی راغنڈی گی نو پختون قوم چه پچا راغنڈی گی اگا نپری دیو زمان میں دے فیلے تا بازاروں کی شیطانے پر زمان گلالی گلالی بچی ہے شیطان پر دے خبر دا فکر ہوگے دے اسلام پنم دا پختنوں جماعتوں نے شیطان شو اور دے اسلام پنم پاگ جماعتوں کے ولاد پختانوں پا منز شیطان شو زمن نسل کشی کی گنا گیا او من تے حد نہ دے معلوم من تے دان نازا ہم رشتہ جے زمن پجون بدا حالات خشی ہو کنا من تے دان نازا ہم رشتہ جے زمن در انوالو نسلنو پجون دونو بدا حالات خشی ہو کنا. بیاد ہر انسان در طول نلوی پجند کے معاشی مشکل دے من ہر سڑے چھ پخاو مت پوئی گو چھ دچا وس کی گی خپل زوی سکول تلے گو تعلیم پہ گو پدے غرص چھ دے وہ سما نوکری گئی چر تب افسری او دخپل بچو او دخپل کون خیال بس چھ دچا وس نکی گی اگر بچی ہنر تو مخامخ کی یہی مزدوروں تو مخامخ کی پدے سوچ پدے فکر چھے دخپل ہو بچو دخپل کور دخپل معاشی حالات بیا برقرار ساتی او یا بے خکی او بیا دا جن دا آگے وقت پورے چھے ترکم وقت پورے زمن وجود زمن مدد کئی نمن کو دغ غم کے نختی ہو چه دخپل کور معاشی حالات یا خکو او یا برقرار اس حالات نن زمن پا خورا زمن پا وطن زمن پا ملک چه کم معاشی بوران دے تاریخ جدا سے بوران چاہتا ندر آدھے بہنگائی دا چه دا ہر شیز نرخونا اسمان سر خبری دے نوکر پیشہ خلق تنخواہ دار خلق دوست خاوندان چگے ہوئی چگرانی دا نو دا غریب سڑی کو تصورم نشو پورے زنہ پیگم چی او مزدور چی روزانا مزدوری لگیم نا خوچی کلہو لگی
سلور پنزس روپے روز زنب اگم چی پدر پیسو دیخ پل کور والا مڑی سنگا تعلیم او صحت او نور وسائل خلیر اللہ یا گران اولو زمان پا آزادے بار بار حملے کی زمان پا آزادے بار بار حملے شوی دی او دا آزادے دا ٹکی زدہ دے دا بار استعمال ہو چی بچا خان بابا دا یو غلام او دا یو انسان او آزاد انسان تر منزا فرق دا کرے دے چی اگوی چی غلام دا انسان چھتا دا کام دا مشرے ٹاکا لکی گی او دا درائے پکی نیش مان آگا انسان آزاد تے کم انسان دا کم انسان درائے احترام چکی گی پا کم وقت کے چھتا قوم دا مشرے ٹاکا لکی تا سو زمان دے خبرے تلک فکر ہوگی دا بخواب ہم انتخابات کے دل زہر سے کتابیں اگر انگریز دا دین خو پارام پکین اس اول طرح میں لکھلے حکم ہو کو جو فلانکے میں خان کو فلانکے میں خان بہادر کو فلانکے میں نواب کو فلانکے سر شو دی خو ام دا ملک وسائل لگی پا ارباؤ روپے ام دا سیاسی ورکر پنزکا لڑوچ بھی دے سار غرمام آخام شپیت نبوری خواری کئی محنت کئی کوشش کئی غم کئی خادی کئی تانہ کئی تاثیل کئی دا چاچ سو مسئلہ ہی دیا گئی کے ولاڈی بیاد الیکشن پا غدروں میں اشتو کے دا سیاسی پاٹو دا امیدوارانو او دا سیاسی ورکرانو دا مال او دا جان سونا تاوانو شی بیاد الیکشن پر وز سوک پن مشران پا غرو چتائی چاپ کٹنو کے لاروان کری چاپ ویل چیر را روان کری دا دی دا پارا چی دا دا رائے حق تے او دا رائے دے دے استعمال کی آسان کار دے بس دو فوجی اندر و دو فوجی باہر کے تولا مسئلہ حل مازیگرہ پورے با اول پنزکالو بیا برست اور مازیگرہ پورے با دا خلق زان لڑو چی اور بیا با دا وردے والا با برکت دما خام ہے جس بکسہ کلاوی کی سو باڑی بتے روزے او ذرائع تزلیلو کو رہے زمن دا ووٹ تزلیلو کو رہے چھے خلق کوئی چیز اشری دا خپول آن دیکھ لکھا دیر زیاد بیزتی ورلہ ہوتا پا حقیقت کی لفظی مانو کے زمان اٹھونا دا فوجیانو دا خپولان دے پراتو او دا آگے حقیقی جاما دا بلوچستان حلقہ چے کلاو شوا او اٹھونا روبتل او آگے کی چکی کوشو داس پچ پر ازار اٹھونا پاکی چالیو خطل او آگے کی داس اٹھونا روبتل چے دا خپو خطل کلا گیدر